والله که بی وفا پس خفګان وکم کنه، والله که بی وفا پس خفګان وکم کنه، تاوان یې کار څومره په اجران وکم کنه. او د ما سره وعده کوي او د بل سره به ګرځي، د ما سره وعده کوي د بل سره به ګرځي، نو قبر خود دغه سي جانان وکم کنه. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، ډاکټر رستان مومند کیمرامین اسد الله جنان سره تاسو په خدمت کې حاضر. سلامونه نیک هیله پر زمینه می قبول کړي. نو پروگرام را جوړ کړی دی او دا لکه د شاعرانو هټ کې پروگرام دی. هغه نه علاوه پروگرام په دې د چې موږ سنن یو هنرمند ناس دی سیټ پر دیسی. تاسو ډېر ښه پیژنئ کې سټې موریدلې دي، مصرې موریدلې دي، دوګانې موریدلې دي. نو نن موږ یو فارمیټ لکشنه معمولی بدل دی، خو بدل به تو په دې نه وایو چې د شاعرانو، د ادیبانو او د هنرمندانو دی کې فیل دی. نو دې وجه باندې موږ دوی لږ تکلیف ورکو او دوی موږ سره ټیم ویستو، چې ډېره شکریا ادا کوو. سیټ پر دیسی صاحب سلامونه مې قبول کړي او ګنداو ته ماشاءالله ډېره موده پس شکر وخو دا علاقه درته ډېره موده پس څنګه ښکاره شوه؟ وعلیکم السلام، خوشحاله اوسي، قدر من اوسي او ډېر شکریا ستاسو ادا کوم چې زه تاسو د خپل چینل ته راغوښتم او ما ته د انټرویو یو ټیم راکو. بلکل زه ډېر زیات خوشحاله یم چې دغه علاقه کې ما ډېر ښه وخت تیر کړی او صرف یاران دوستان جدیدو ته رالم او دوی ماته ډېره مینه راکړه، نو زه د هغې ډېره شکریا ادا کوم. سوالونه خو ډېر زیات ذهن کې راوچتېږي، خو سیټ پر دیسی دنه څنګه جوړ شو؟ یاره سیټ پر دیسی خو بس د بچپن کې بس ماته یو ملګري داسې وویل چې بس سم سیټ ښکاري، ما پسې ډېر درون درون را روانې، نو هغې نه په سیټ پر دیسی شوم او بس عوام مې په دغه نوم باندې پېژني. تاسو چې لومړی ځل هنرمندي شروع کړله، نو د دې علاقې نه هم شروع کړه که د کته علاقې نه هم شروع کړله؟ یاره جی بالکل، دلته کې به ما د رباب منګي پروګرامونه کول یارانو دوستانو سره او دلته نه مو سره شوق پیدا شو او بیا دې فیلډ ته راغلم. هر یو سړی وایي چې زه د پلانینه متاثره شوم، پلانینه متاثره شوم. دې فیلډ ته چې تاسو راتلئ څه مجبوریت و؟ داسې ستاسو خپل شوق د بچپن نه، یا کوم یو فنکار داسې و چې هغوی یواز ستاسو خوښ و، ستاسو مصرې خوښې، ستاسو غزلې خوښې وې چې تاسو دې فیلډ ته راغلئ؟ یاره مجبوریت خو هېڅ نه و، ځکه زما شوق و او هغه شوق داسې زما پوره شو چې دلته کې به د رباب منګي پروګرامونه کېدل او هغې ته به زه تلم راتلم. الان کې ماله به ډېره مسله هم جوړېده، خپل کار به مې پرېښو، هغې کې به بس ما هغه خپل ټیم ځای کو، خو شوق راغستی وم، ځکه د شوق خوړو قیمت نشته، ځکه څوک سپي ساتي، څوک مړه ځان ساتي، زما سره شوق و. او فنکار خو هر فنکار په خپل ځای ښه دی، خو زه په خپل ځای د خیال محمد صاحب نه ډېر زیات متاثر وم. هر سړی یو داسې زموږ په پښتنو معاشره کې چې راځي د فن ته راځي، نو د کور نه تاسو مسایل پیښېږي. آیا تاسو ته خو داسې څه مسله پېښه شوې نه وه چې یاره ته د فنکاري مه کوه، د هنرمندي مه کوه؟ یاره زما په خاندان کې خو دغه شوق څوک نه کوي او نه ورسره شوق ساتي، خو بس یو زړه راوچت شي او بس هغه یو کس یو شوق ته لارې ته سم شي، نو زما دغه فن سره شوق شو. نو بیا په هغې باندې ما ته خامخا پرابلمې وي د کور د طرف نه، د رونو طرف نه، د والد صاحب طرف نه، دا مه کوه. خو به زما شوق و، ډېر بېزتیاتې مې پرې خوړلي دي، خو بس هغه شوق به ما انجوای کوو. ما د شوق سانمول نه یي. نو تاسو وایي چې خیر محمد نه موږ متاثره، نو تاسو تقریبا تر اوسه پورې به د کومو شاعرانو غزل یا مصرې ټپیزې دا مې ویلي دي، تاسو کوم شاعر نه ډېر متاثر یاستئ؟ یاره شاعران خو زما ټول خوښ دي، ځکه شاعران خو ګلونه دي، هر شاعر په خپل ځای باندې ښه دی. خو زه لکه درون کلام چې کوم وي، ښه غزل چې وي، دا زما ډېر خوښ وي او شاعران مې ټول خوښ دي، ټول مې په خپل ځای خوښ دي. خو حمزه بابا، خاطر افریدی، دوی په شاعرۍ کې یو سادهګیري وه، دا شاعران مې خوښ او خوښ دي. تقریبا دلته به د ګنداو په سیمه باندې تاسو به څومره پروګرامونه کړي او هغې تاسو ته څومره په ذرایع ملاو شوې ده؟ یاره دلته خو به ما ډېر پروګرامونه کړي، ځکه چې خپل کار به مې کوو، د هغې نه بیا زه داسې یاران دوستان به مجبوره کړم، هغوی سره به مې هغه پروګرام
اټین کو بس رباب منګي بو شپو مسره او خوړه سار کې به زداسي مشکلات کې مچي بالکل به ما کارم نشو کولې خو غا شوق به ما ملګر سره خپل ځای باندې کو ته دا غنداو کې تاسو سمره وخت تیر کو اغه بارګ راته و چې څنګه وختم تیر کو به د دې ځنه خته کو شوي سو وجه کېدل شو تاسو غنداو پری خو د خته لاړې یره جی دا هو صد مجبورۍ نه راغلی وو او په دغه خور باندې چې کم ټیم ما تیر کو نو زبتا ته دا ویم چې مومن قوم پښتانه خلک دی د عزت خلک دی زما سره ډیر ښه ټیم تیر شوی او زه د ټولو ډیر شکرګزار یم چې ما ته ډیر درنه سترګې کتلې دي او بیا هغه مشکلات حل شو نو واپس پېښور کې اوسېږم هغه زوړ پت پالې د مومندو خلکو سره زی راځي مړه ژوندی ورسره کې په غم خاطر کې اوس شرکت کې یاره دا خو په کار ده چې هر که فنکاري که داسې انسان وي چې انسانیت پکې دا به کوي مړی ژوندی غم خادي دا به کوي زه اوس هم چې کوم دی په داسې چکر کې راغلی یم چې یارانو دوستانو سره میلاو شوم لکه د ځان غوندې ډېر زیات خوشحاله شوم او داسې نور کم یار دوست بیماري نور څه حادثه شوي وي چې هغوی سره میلاو شوم هغوی سره همدردي تېره کړم هغوی زما په راته خوشحاله شي تقریبا څومره کیسټ یا غزل به تر اوسه پورې ویلې او څومره ته مطمئن یاره غانې خو ما ډېرې بې شماره ویلې دي ځکه چې هغه ټایم کې به البم وي او په یو البم کې به لس غانې راتلې نو ساڑھے چار سو غالبا داسې کیسټې مې کړې دي او تر اوسه پورې بس دغه ټایم مې تېر کړی تر اوسه پورې لکه دا هنرمندي شروع ده جاری ده تاسو به تقریبا چې د کوم یو کلام تاسو داسې ویلی دی یا چاربیته دی یا غزلې دی یا ټپیز دی یو ټپیز خو اوس اوس راووتلی خلکو وپېژندلې چې د هغې نه تاسو شهرت طرف ته لاړی یاره پروګرامونه به ما کول او بیا دلته کې په دې ستاسو علاقه بومن د جنسۍ کې حبیب یو شاعر دی او الله دې خوشحاله ساتي نو د دې نه مخکې چې کوم دی ما هم پروګرامونه کړي وو زاړه یادونه مصرې مې کړي وي بیا د یو ماته غزل راکو چې هغه غزل سرنامه داسې وه تر هغې به مې لیدلو ته خپلوان راشي د لحد ګټې لامک دی چې جانان راشي نو هغه مه ویلو او هغې سره الله مله شهرت راکو بالکل ترنم هم درسره کوم خو په اخره کې جی جی حبیب مومن دی خو لري ترنم به راسه یو کې د خیر راسه یو نه چې دوه درې به راسه کې مرګ راسه نه دا ټول شوقین دی دا سیاسي نه دي نه چې موږ به کیمرا کې نه شو دا ټول دغه دا شوقین دی کته علاقو کې پروګرامونه سمره به تاسو راي تاسو ډیماند سمره دی د هنرمندای یاره مخکې خو د پروګرامونو وزه ډیره ښه وه اوس د حالاتو سره داسې مشکلات راغی چې پروګرامونه سره ډون شوي دي خو بهرحال بیا هم الحمدلله ښه ټیم تیریږي ښه خوشحاله یم او ښه مزیدار ټیم پکې تیریږي چېرته افغانستان له پروګرام له تللی یاستی او بالکل افغانستان ته هم تللی یم دوبۍ ته هم تللی یم د دې فن د مخ نه ما دغه دوبۍ شوه افغانستان شو په پاکستان کې داسې هر ځایونه شو چې هغې ته زه پروګرامونو ته خلکو غوښته یم او غواړي دوبۍ کې پروګرامونو یو نیم نزه خبر شوی یم نو هلته څومره په ځیرۍ تاسو ته بلاوېږي د خپلې هنرمندۍ یاره هغه ټیم سره خو موږ ته به هغه پیسې شوه یا دا سې نور دغه شوه خو یو جدا خبره ده خو عزت چې کوم موږ ته د دوبۍ پښتنو او هغه خلکو راکړی وو نو زه تا ته نشم ویلی چې یاره د پاکستان نه دا هنرمندان راغلي دي او موږ سره یې ډېر ښه پروګرامونه په شو کې انجوای کړل او ښه زموږ عزتونه کړي نو هغه ډېره غټه خبره مسلم صاحب جنید خان دغه کې دا بار ملکونو کې مسافر ډېر زیات ستړي خو چې کله ورته پته ولګي چې یاره د پاکستان نو بیا خاص کر کې پکې نو بیا د کې پکې نو دوسې علاقې نه یو سړی په ټرایبل یې راکی وخت تیر کړی هغه راشي او بیا هغه تاسو ملاویږي هغه نظاره راته لګه وای چې تاسو را بیا کله هغه پښتانه ورونه چې مسافر وي ستړي ستومانه یو بیا هغه ورځې کار کوي بیا ټوله شپه تاسو شوګیر کې هغه یو نظاره راته لګه بیان کړي چې هغه خلک تاسو سره څنګه څومره مینه کوي او تاسو د ډوډۍ دا فرمایي ته څه کوي څه پروګرامونه هغه نقشه راته لګه دغه کوي بیان کوي یاره داغه پښتنو مینه خو دا په خپل ځای باندې ده چې موږ کله شو ته تلونو هغې به بالکل موږ پسې ګاډو شیشو کې کتل چې دا موږ وګورو چې پاکستان نه کوم فنکاران راغلي د هغې مینه خو ډېره بې انتهایي ده خو بیا چې کله موږ به د شو نه فارغ شو
نو هغوی به مونږ له آفر وکړو چې تاسو به ما سره میلمستیا کوئ، نو هغوی به مونږ له میلمستیا وکړه، بیا به هغوی چې کوم دی مونږ له چکرې را کړي او به یې ګرځولو. نو د پښتنو خو تا ته پته ده چې میلمه ته ډېر عزت ورکوي. بېشکه بېشکه تب بیراشی او زب نئی منو زما پستر گو بتا سوک او پی جنینا سما پستر گو بد سوک او پی جنینا چیڑم ما زڑم خوگی گنو چاناند زڑپ سر پبلیٹ وحلے یما او چاناند زڑپ سر پبلیٹ وحلے یما ډیر مننه. آخري سوال دنا کوم، دوا کوه چې دویم نشي خو دوګانی دی څومره ویلې دي؟ یاره دوګانی خو ما سیمنه سره کړي دي، وږمی سره مې کړي دي. د نازی افرا تشو خو زه بیا غو دکاندار سره پاغه خبرو وانی وران شو، مغه ویل چې یاره بار مو پوشن مصری با کوي، ما نه چی با کو نو په دې وجه به بیا نازی سره غ ټیم سره دغه ونه کې. نور چې کوم دی فنکارانو سره خو می دنیا شاین شابه چاشو زویر دی شو ډیر فنکارانو سره هغه سره میل به میکړي. کتون کو څنګه تاسو شیر پر دې سی پیژنای نن موږ ته غنداو ته راغلی او دلته مزه سره کېنه ولې بل ډېر غواړم پارم دغه پروګرام ریکارډ کو تاسو وکاتو. اسد الله اجران او زه ډاکټر ربستان مومن مخا مخا موږ تاسو د کمنټس پته مې درای پته مې وای زموږ د پروګرامونو په باره کې موږ ته خامخا رای راکړي. سر پر دې سیستم پروګرام کو تاسو وکاتو، امید لرم چې تاسو به د ټولو نه ډېر خوښ شوي وي او موږ به د دې بډې ډېر په ځای موږ ته راکړي تاسو. زه د نغواړم ډاکټر ربستان مومن تکه مرمن اسدالله اجران سره دلله پامان.